ملا یعقوب مجاهد د پاکستان د ISI له مشر جنرال ندیم احمد انجم سره سخت لفظي شخړه کړې. دا چې ملا یعقوب په څه باندې د ISI له مشر سره شخړه کړې، ندیم احمد ملا یعقوب ته څه وویل، بشپړ حال را سره همدغه روانه ویډیو کې کتلی سئ. سلامونه قدرمنو لیدونکو، زموږ مشال پریس یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. ملا یعقوب د ISI له مشر سره لفظي شخړه کړې. نتایج سوي راپورونه وایي چې د طالبانو د رژیم د دفاع وزیر ملا یعقوب مجاهد کابل ته د پاکستان د پوځي پلاوي د سفر پر مهال د دغه هیواد د پوځي استخباراتو ISI له مشر جنرال ندیم احمد انجم سره لفظي شخړه کړې ده. د ځینو رسنیو د راپورونو له مخې دغه پاکستاني مقام طالب مشرانو ته ګواښ کړی چې په افغانستان کې به د پاکستاني طالبانو د ادعا سوي حضور خلاف عملیات وکړي. سرچینه وایي چې د هغه په جواب کې د طالبانو د دفاع وزیر ملا یعقوب مجاهد غبرګون ښودلی او ورته ویلی دي نړۍ پوهیږي چې امریکا له کوم برخلیک سره مخ سوه. ویل کیږي چې ملا یعقوب د پاکستاني طالبانو او پاکستاني حکومت ترمنځ د سولې مذاکراتو د منځګړیتوب چمتوالی ښودلی، خو ویلی دي چې د هغوی خلاف نه خپل عملیات کوي او نه بل چاته په افغانستان کې د هغوی د ادعا سوي حضور خلاف د عملیاتو اجازه ورکوي. د پاکستان د حکومت او طالبانو سرچینو د دغو راپورونو په اړه څه نه دي ویلي. ملا یعقوب د طالبانو په اداره کې له محدودو پاکستان ضدو څهرو څخه ګڼل کیږي. د هغه په اړه ادعا کیږي چې د پلار په مشرۍ یې د طالبانو د لومړۍ واکمنۍ د پرځولو او بیا په پاکستان کې د خپل پلار ملا محمد عمر د مرموز مرګ په اړه پاکستان پړ ګڼي او ورڅخه متنفر دی. د طالبانو مخالفین بیا داسې راپورونو ته د شک په سترګه ګوري او وایي په داسې خبرو هڅه کیږي چې طالبانو ته د ولسي ملاتړ د پیدا کېدو هڅه وسي. قدرمنو لیدونکو، د ویډیو له کتلو مو نړۍ مننه. د لا زیاتو او نورو لحظه پر لحظه خبرې مطالب لپاره زموږ همدغه مشال پریس یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا او بلې ویډیو ښه وخت ښې چارې. د الله په امان.